Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Granu Katunko, Zayam Stasu Korba Haji Hashmi. Granu Katunko, Ridunko, Manga, your channel, Lunch Kadere, and never channel, KP Post, Daginumde. No, da KP Post, Jideno, da Manga, Delta, the Kabul Press Club, na Lunch Kadere, our Chistasu Sama Saeli. او شو دغه نو هغه مونږ ته تاسو راځي او خپل اظهار کوي په دې کې مونږ بشتا شو د مسایلو چې ده هغه به د اوجاګر کو او هغه به ایوانون ته رسو او دا د بے باک صحافت علم بردار یو چینل له کی پی پوسټ نو ګرانو کتونکو تاسو ټول ته د مونږ دا درخواست ده زما حاجی هاشمی او د عبدالسلام چې زمونږ دا کی پی پوسټ دی دا سبسکرایب کړئ او پیج لایک کړئ او چې ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې هر ورځ تاسو ته نوې پروګرام چې دی هغه به نشر کوو. والسلام.